په دې اړه د کرزی په احکامو کې راغلی چې اړوند مشورتي بورد باید د دوو میاشتو په موده کې د یادو والیانو د تقرر مراحل بشپړ کړي. په خبرپاڼه کې راغلی چې د کرزی د یو بل ځانګړي حکم له مخې د بغلان پخوانی والی عبدالمجید په ټولنیزو چارو کې د جمهور رئیس د سلاحکار په توګه ټاکل شوی دی، خو د چارو د ادارې په خبرپاڼه کې د وردګو د والي حلیم فدایی او د هلمند د والي ګلاب منګل د برخلیک په اړه څه نه دي ویل شوي. کرزی او اوباما د دواړو هیوادونو ترمنځ د امنیتي سند په اړه د خبرو اترو لپاره د یو کمیسون پر جوړولو هوکړه وکړه. په واشنگتن کې له سپینې ماڼۍ نه رسنیو ته په یوه رالیږل شوې خبرپاڼه کې راغلي چې یاده هوکړه د باراک اوباما او حامد کرزی ترمنځ تېره شپه د یوه ویډیوي کانفرانس له لارې شوې ده. سرچینې زیاته کړې چې د دې اړیکې پر مهال باراک اوباما یو ځل بیا خپله ژمنه تکرار کړه چې دوی د افغانستان ملي خپلواکۍ ته بشپړ احترام لري. سپینې ماڼۍ ویلي چې باراک اوباما او حامد کرزی پر یو بل مهم اقدام هوکړه وکړه چې د دواړو هیوادونو ترمنځ د لاسلیک شوي ستراتیژیک تړون د عملي کولو او د دواړو هیوادونو ترمنځ پر امنیتي تړون د خبرو اترو لپاره د یو کمیسون جوړ شي. په خبرپاڼه کې راغلي چې دغه کمیسون به په راتلونکو څو اونیو کې د یادو موضوعاتو په اړه خبرې اترې پیل کړي. ناټو ځواکونو نن ومنله چې په کندز ولایت کې د ازبکستان د اسلامي تحریک یو قمندان له یو ملګري سره وژل شوی دی. ناټو ځواکونو نن په یوې مطبوعاتي اعلامیه کې وویل قاري یحیی او ملګری یې د درېنۍ په ورځ په یوې نښته کې ووژل شول. په اعلامیه کې راغلي چې قاري یحیی په کندز ولایت کې د ماین چاودنې تنظیمولې او له طالبانو او ازبکستان د اسلامي تحریک له غړو سره یې لوژستیکي مرسته کوله. یاد دې وي پخوا هم په کندز ولایت کې د ازبکستان د اسلامي تحریک غړي وژل شوي دي. د پښتو تلویزیون ګرانو لیدونکو، دا و د دې مهال خبرونه. له ملتیا مو مننه. بریالي او سرلوړي وسئ. که ماشوم له لومړني ښوونځي څخه په مورنۍ ژبه زده کړې پیل کړي، دا به د هغه د ښوونیز او روزنیز پرمختګ پر لور غوره ګام وي. پر مورنۍ ژبه زده کړې د هر انسان بنسټیز حق